أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دی آیتونو کې پرون ما تاسو ته خبره کړې وه چې د جنګ احد خبره وه، نو ما د هغې مختصر غونې غټې غټې او درې خبرې کړې وې. دې آیت کې د بدر خبره ده چې الله پاک دا اصل کې جنګ احد شی دی. دا پرونی خبره آیتونو توجه ماته ده. جنګ احد شی دی، زخمیان زخمیان شی دی، شهیدان شهیدان شی دی، او سپارلی شی دی. دا وروستو په تفسیره روانه ده. الله په تفسیره کوي څه چل کوي، تفسیره پکې لکه لکه دا اوټونه چې وشو خلاص باید تفسیرې کې دا چل وشو. دا تفسیره هغې منې کېږي، خو تفسیره کې فواید دغه ورته ښیي، د هغو هغه پوینټونه ښیي چې دا دا ستاسو غلطیانې وې، دا دا تاسو دغه کړی، د دې سزا دا وه، د دې دا وه، د دې دا وه، او دا دا کارونه تاسو کړي، نو د هغې فایده دا وه، دا وه، دا وه. پوه شو سب جنګ احد خبره وشوله، احد خبر روانه ده. باقي کې الله پاک د جنګ بدر تذکره وکړه چې الله وی چې ولقد نصرکم الله ببدر، الله ستاسو مدد کړو په بدر کې، ستاسو مدد کړو. لکه دې سګنی کال نه مخکنی کال چې جنګ بدر په سن 2 هجری کې شه دی، نبی صلی الله علیه وسلم د هجرت په دویم کال باندې شه دی، د روزی په لسمه ورځ جمعه پرس شه دی، ٹھیک شو، د روزی په لسمه د هجرت په دویم کال باندې، او جنگ احد په دریم کال باندې شه دی. سمعني دریم کا یک یو کال رستو، نو یو کال رستو الله ورته لقد نصرکم الله ببدر، مدد الله تاسو کړه نو بدر کی، بدر کی مدد کړه وکړه. وانتم ذله تاسو کمزوری وای، انتم ذله معنی څه؟ تاسو کمزوری وای. څنګه کمزوری وای؟ تاسو ټوټل 314 وای، او 1000 سو تاسو سره دعا سنو سو اسونه، او سره سلا سنو تاسو سره 70 خوانو سو، هغه سره 100 خوانو سو، خوانو 100 خوانو تاسو سره شپږ زری وي، شپږ هغه زری وي لپاره چا غوندي، هغه سره په سوون وي تاسو سره اته توري وي صرف، نور ځان له لواړې او لخت یې لیندې او ګټې پیدا کړې، هغه اوسې فلسطین ولا ګټې وړي ګدا ځله پیدا کړې، او هغه سره په زرګونو توري وي، هر چا سره توره وه تقابل رسوم فرق قسم کې اسمن فرق دی کنه. الله وی د دې دومره غټ فرق با وجود نصرکم الله تاسو مدد وکړ الله تعالی به بدر په بدر کې، و انتم ذله تاسو کمزوری وي، و انتم ذله تاسو، او په بدر کې سره دی نه چې دومره غټ غړ راغلی و غټ غړ بیا مسلمانان صرف او صرف سوال لسمبدي سو سوال شهیدان شي سو بدر کې سوار لسم، شپږ پکې مهاجر او اته پکې انصار، شپږ مهاجر اته انصار، مهاجر لکه د مکې نه چې تللي وو، انصار هلته چې پاتې کېدل، او کافران 70 پکې مردار شي دي غټ غټ، او 70 پکې قیدیان شي وو، گرفتار شي وو، نور سامان قیسې خو پرېده معاذ دقیقې مور دغه شي وو، مردار شي وو، ځکه د بدر جنګ ته دغه فیصله کون جنگ وی دي اسلام او کفر دې مې فیصله شي. دا بل دې دا دا چې زه بیا مون زمون را کا 17 رمضان جمعې ورځ دا مسا کریم دا ورځ را کا او چې ګل 17 جمعې راغله بالکل څه کوي دلته سعودي کې نو سعودي کې سعودي دې دې بالکل 17 رمضان جمعې ورځ خجي الله فتق الله چ بدر کې مستاسو مدد کو، مطلب دا دی چې تاسو بدر کې دومره لک تعداد او تاسو ما مدد کړو تاسو ضروري شی وای، غنیو خد کې ما مدد نشو کولای،
مطلب من پوه شوي غني وحد کما نه شو کول چې بدر کې مو کا مقصد دا دی الله ی بدر کې ما کو دو ته خو دی وحد کوم ما کول شو او بعض وخت کې لغونی پنیشمنت ضروری لکه واتقوا الله الله نويريږي لعلكم تشكرون دي بارش تاسو دا دې مخکنی خبره شو دیمت کله از تقول للمؤمنين نبی اسلام ته وی چې کله تا مؤمنانو ته وی ارن يكفيكم اي بس نه دیتا سلا پورا نه دیتا سلا کافی نه دیتا سلا سیشه ايمتكم چې امدادو کی ربكم استاس رب بسلاسه الاف بدري زرا من الملائكه دي فرشتي منزلين دا کوزيدون کی د دې واقع د دې آیات کوم مقصد نظام پوهه مسلمانان بدر کې 313 او کافر 1000 ادلال علی جکر بن جابر یو کس دی هغه کافر دی هغه کافر مدد نه راغ 1000 لخر راغشت سو الله پاک وی چې زبتا 1000 فرشتي راولي سو او دا تفسیری واقع با ان شاء الله سوره انفال کې راځي دی چې تفسیری کوم چې دی آیات په کول د بارس خبره کوم بیا الله پاک ورپسې وی چې 2000 ورسره نوري 1 او 200 شي دی آیات کې 3000 خبر را لاله دی آیات کې 2000 خبر را لاله 3000 بیا و الله پاک چې 2000 نوري دلته را اسلام الله چې کافر نور نه اخر را لاله الله و د مسلمانانو مضبوطول د پاره بیا وې دا دې بدل خبر دی نو بیا الله پاک وی چې 2000 نوري نو 3000 او 2000 نو 5000 خبرو به ان شاء الله سوره انفال کې راځي چې 5000 او سوال دا دی موږ ډیر سوال راځي چې فرشتي راتلو ضرورت څه یو فرشته راغلی و جبرائیل امین او پورو پورو کلی او شت کړي په اسمان ته بل نور تر ورته یو فرشته ډیر واکره زر بیا سره وي 2000 سره وي 3000 5000 سره دې مقصد دا دی د دې زر 2 3000 د مقصد دا دی چې دا الله پاک غایات کې ویلي ال ادیات کې ویلي الا بشرا لكم ورپسی سبانیات کی وما جعله الله ده فرشتي ما دل علی گلی الا بشرا لكم چې تاسو په خوشاله شئ بشرا لكم تاسو په خوشاله شئ او چې تر شي ولتت ما الا قلوبكم استاذ زلونا دل علی گلی فرشتي نور جون به تاسو غټه زما مدد تاسو لري ایوم د کوم ټک شو اېدا د دې آیت مطابق خبرې اوس ترجمه دغه کېده ولقد يقين نصركم الله مد نصر مددكم استاسو دا کوم میته جدا کوم تاسو خو شوي نصر مددكم استاسو الله والله تعالی پس یېږي به بدرین په لا بدر خبر مې ته ونکړه دا بدر چې دی دا د مدینې نه ورته یو زید کوی دی اغینم دی بدر څه شي دی او بازو ویلی چې دا یو کسو او دا ټول علاقه او دا زید یغه نو اغا کستم بدرو نو لګدل تم څنګه چې اوس په پورته خلقو زین لمونې خل لګې سړین احمد دین او احمد غزیل یغه احمد ابا یو سړین سعید دین او سعید ابا یو سړین مسابر مې اوسن دین او غنم یو اوسن ابا بس نو غزیل بدر سړین بدر نو غزیل سجه شو بدر ها ولقد يقين النصر مدد کړه وبالکم استاسو الله والله تعالی به بدرین په بدل کې وانتم او حال لا جتاسو یسر دا و او تاسو ازلتن کمزوری وای ازلتن معنا کمزوری وای ذلیل معنا معنا کوي دی معنی کمزوری به وکړه ځکه صحابه کمزوری یو غوځیدو فتقوا الله کمزوری معنا څه یعنی الله تاسو مدد کړو چې کله تاسو کمزوري وای معنا چې کله تاسو کمزوري وای نو الله تاسو مدد وکړو تاسو فتح بیا مونډله نو او حد کې خدا سو ډیر زیات وای کنه او حد کې خدا سو ډیر زیات وای کنه هغه کې بیا تاسو فتح وکړو ولا مشرا فتقوا الله او یری گئی د الله تعالی نه الله کوم دې پارا چې تاسو تشکرون شکر وکړي اذ تقولوا کله چې ویتا نبی اسلام اذ تقولوا اذ ما نکلت تقولوا چی تاوی او تا یا تاوی للمؤمنین مؤمنان تا سدی وی چی علی یکفیکم آیا پورا ندی تاسو لا آیا پورا ندی آیا بس ندی تاسو آیا کافی ندی تاسو دی پارا پورا و مانا بو پورا سید آیا پورا ندی تاسو تا یا آیا پورا ندی تاسو لرا ایو مدکم چی مدد وکستاسو
رب کو رب تاسو ایومی د یو معنا مدد کی تاسو بل معنا دا د چې زیات کی تاسو چې زیات کی تاسو 1000 تاسو رب زیات کی چې به سلاسه د 3000 نوري او مدد سي ایومی د کوم چې مدد کی تاسو رب کو رب تاسو به سلاسه د پدری الاف انسرا الاف زرګونه الاف یعنی مطلب 3000 من الملائکه دی فرشتي منزلین را کو ذکر شي چې راکوزی کرشی کله منزلین نو راکوزی دونکی او منزلین راکوزی کرشی یعنی بل چا راکوزی کړی الله راکوزی کړی پوه شو سو دا ورته وکړي ولا قد او یقین النصر مدد کړه حکم تاسو الله والله تعالی به بدر په بدر کې وانتم او حال دا چې تاسو دا معنی یو وانتم او تاسو اذله کمزوری وای فَتَّقُوا اللَّهُ يَرِيكَيْتَ اللَّهَ تَلَانَا لَعَلَّكُمْ دِدِ پَارَ جِتَاسُ تَشْكُرُونَ شُكَرُ گَئِن اِذْ دَقُولُوا كَلَچُوِتَا لِلْمُومِنِنَا مُومِنَانُتَا عَلَيْهِ يَكْفِيَكُمْ آیا پُرَنِ دِتَاسُ دَا آیا پُرَنِ دِتَاسُ دَا اَيُّ مِدَّكُمْ چِ مَدَدُ كِسْتَاسُ رَبُّكُمْ رَبْسْتَاسُ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ بَدْرِزَرَا مِنَ الْمَلَائِكَةِ دِفَرِشْتُو منزلين راكوزي كريشوين.